مونږ گزارش دا کړی وو چې دنیا کې د انسان د پاتې کېدلو غرض نیکیانی کرل دی، بل څه نه دی. چونکه په دنیا کې چې مونږ اوسیږو، مونږ سره خېټه هم تړلې ده، شهوت هم تړلې دی. نو مونږ چې خېټه سرته رسوو، شهوت سرته رسوو، خپل حرص په دنیا کې پیدا شوی یو، مونږ سره تړلې دی، دا چې سرته رسوو، زمون عمر تیریږي او مونږ ته د نیکی د کرلو موقع نه ملاویږي. نو بیا مونږ څوکو؟ نو مخکې ورځې په سبق کې مونږ دا ویلي وو چې دنیا کې څومره قومونه دي او هغوی په دې نتیجې رسېدلي دي، نه هغوی دا لاره اختیار کړې ده چې مونږ د څه داسې عملونه وکړو چې د دنیا دغه کر د مونږ ته مرګ نه وروستو هم نتیجه راکوي. هغوی څه وکړل؟ هغوی دا طریقه اختیار کړله چې مونږ به واده نه کوو، ځکه ټایم ضایع کېږي، مونږ به خوب نه کوو یا به ډېر زیات کم کوو، مونږ به خوراک ډېر زیات کم کوو، مونږ به چا سره ډېر کم ملاویږو. او دا لپاره لازمه ده چې یا مونږ غار ته دننه وځو، یا مونږ غر ته لاړ شو، او یا مونږ ځان ته کوی وبسو. ایزانو بشماره مثالونه، بشماره قصې به تاسو ته یاد وي چې خلک داسې کوي، په مسلمانانو کې هم، په غیر مسلمانانو کې هم. په مسلمانانو کې کوم خلک چې دا کوي، هغه مجذوب ټایپ خلک وي. مجذوب څه ته وایي؟ کله چې مونږ د تصوف موضوع ته ورسو انشاءالله، بیا به په دې باندې مونږ تفصیل څه خبره کوو. نو یوه طریقه خو دا شوله. دویمه طریقه دا ده چې د دنیا کې د انسان د پاتې کېدلو غرض خدا دی چې هغه به ځان ته نیکي کوي، هغه کارونه به کوي کوم چې آخرت کې ده ته په کار راځي. خو چې دا خېټه شهوت حرص مونږ سره کوم تړلی دی، مونږ خو په دنیا کې پیدا یو، دومره مقابله خو ډېره زیاته ګرانه ده. نو اسلام مونږ ته د سعادت حاصلولو دپاره اولنۍ لاره نه ده ښودلې، دویمه لاره ښودلې ده چې ته شهوت پوره کوه، خو په داسې طریقې باندې چې ستا روح ورسره تباه نه شي. ته ځان ته کور جوړوه، مال او دولت ګټه، خو چې ته خپل روحانیت باندې، ملکیت باندې، په آخرت باندې سمجھوته ونه کې. بیا یې دا ویلي دي چې حرسم څه حده پورې تا سره تړلی دی چې هغه تا مجبوروي د مقابلې دپاره، خو دومره حده پورې چې د سره ستا ملکیت متاثر نشي، د بل چا حق متاثر نشي. انبیا چې څومره هم راغلي دي، هغوی د اولنی لارې تلقین نه دی کړی. د انبیاو لاره چې ده، د دویمه ده چې دنیا نه هم ځان ته حصه واله، آخرت ته هم ځان ته تیاری وکړه. ایزانو دا سبق ما دوباره تاسو ته تکرار کړل، ځکه چې په مینځ کې دومره ورځې راغللې چې غالب ګمان دی چې مونږ تاسو نه دا سبق هېر شوی. نننی لسو منټو کې د دې سبق دویمې حصې طرف ته ځو. کوم هغه عملونه دي چې هغه مونږ ته سعادت راکولی شي، آخرت راکولی شي، روحانیت راکولی شي، ملکیت راکولی شي، د حضرت القدس منبر مو جوړولی شي، کامیابولی مو شي، ناکامي نه مو بشکولی شي؟ کوم داسې عملونه دي؟ اوس که یو لیست جوړ کما، اوږد لیست، نسل شوی نه بزو ووایم، بل عالم چې جوړ کی شل به نور ورسره ملاو کی، یو بل عالم به د زمانې د بدلیدو د وجې نه شل ورسره نور ملاو کی، نو دوه نیم سوه شی نه بشي. د دې راټولول ګران شو. امام شاوري الله دهلوي رحمة الله علیه فرمایي، داسې کارونه بېشماره کوم چې مونږ ته سعادت راکولی شي، د آخرت کامیابي راکولی شي، هسې خو بېشماره دي، خو هغه ټول چې ته راجمع کې سلور شي نه تینه جوړ شي. ټول راجمع کې سلور شي نه تینه جوړ شي، مطلب څه دی؟ چې دا هغه مختلف قسمونه سنا څه طریقې باندې د دې چتری لاندې راځي، او څه عملونه د دې چتری لاندې راځي، څه عملونه د دې او څه د دې. نو کله چې ټولو شیونو د ته ښکارې، نو ته وایي چې دا خو د نیکي د سعادت بېشماره کارونه دي، ټول به زه څنګه کومه؟ خو دا کله چې ته راټول کې، نو دا څلورو چتریانو لاندې دي. نشاه صاحب دا خبره مونږ د دویم بحث د حجت الله البالغه مونږ څلورم باب کې یو چې دا کوم عملونه دي. نو دی فرمایي چې باب الاصول التي يرجع اليها تحصيل الطريقه الثانيه، دا کومه د کامیابی لپاره، د انبیاو طریقه ده، د شریعت طریقه ده، د دین طریقه ده،
دا طریقہ تا کم زید چی رسوی اغا سعادت و آخرت روحانیت و ملکیت و فلاح و کامرانی دا پا کم طریقو بانی بتاو ترسی اغا امام شاور اللہ دلوی رحمت اللہ علیہ منگ تا طریقہ خود لی دا او دے فرمائی چی اے علم ان طرق تحصیل سعادت علی الوجه الثانی کثیرت جدا بشمار شیون دی چی تا سعادت اربانی حاصل ولی شی غیر انی فهمنی اللہ تعالی بفضلی ان مرجعها الى خصال اربع خو اللہ رب العزت دا خبر ما تخکار کردی دا چی دا طول شیونا دا سلور شیونا لاندی رازی دا دی سبق پا آخر کی دا نتیجہ منگو تاسو تخکار کی دل پکار دی چی دا سلور شیونا سدی او دا دی نمون سدی کم از کم چی دا منگو تاسو تا دا ازبر بی تقریر او درس کی فرق بی تقریر کی داسی وی چې خلکو ته به ترغیب ورکوي او یو خاص جذبه پکې پیدا کوي هغه به قیسې نه هم ته فائدہ اخلی شعر و شاعری نه او غزل نه به هم پکې فائدہ اخلی لطیفې نه به هم فائدہ پکې اخلی ایکټنگ به هم کوي پکې درس کی سا مقصد دا نه دی په درس کی به ته یوه پیچیده ضابطه خلکو ته راکولاوئ په آسان انداز سره نو په دې کې زموږ مطمئن نظر دلچسپي پیدا کول نه دي دا یو مستقل کلاس تے پدی کی فارمولے ہم دی کل کل بتاسو بور کے گم پکے خدا ٹول شین عائزان یو بل سر تڑلی دی اور ڈیر زیاد اہم دی نو دا سلور شین او منگ زبانی یادو کم شینا چی منگ سعادت تا آسان ہو لیش دا یو جملہ پا آخر کی ویل پکارو خوزو و سوائی ما چی منگ بے حیر لیش دا دین اسلام دعوت کل چی منگ پدی سلورو بنیدونو باندی ورکوو دا حق سلور بنیادونه دی چې دنیا کی یو کس هم که مذہب منی که نمانی ستا دی سلور شینو نه انکار نشی کولی ندید وجینا مونگ نن دور کی چکل دا اسلام خدمت کوو نمونگ تا پکار دا دی چه مونگ دا دعوت دا سی اصول متعین کو کم اصول باندی چی چا اعتراض نوی اعتبار وی دا اصول دروازه با دیر غٹ ساته کل چی اگه دا اصول دروازه نه دن نراشی اگر نرست تو صورت حال اگر تا نور زیاد واضح شد. ایزانو دا سلور شیئی ندی دیتا اخلاق اربعاوی سلور اخلاقیات. علماء لیکی چی پیغمبر فرمایی چی زد اخلاق و مثال جوندی کولو تا راغلی ما اگر هم دا مراد دی. بوعستو لی اتمیم مکارم الاخلاق چی زد تاست دا اخلاق و مکارم و خیما اخلاق ستوائی زد دی کامل نمونه تاسو تا پیش کما. ایزانو یاد وساته کله چې موږ د اخلاقو خبره کوو نو لکه څنګه د هر سر رنگ خوند او ډول موږ بدل کړی دی موږ د اخلاقو حواله سره هم د دې شکل مسخ کړی دی چې زه وایم پلانکی سړی ډیر زیات خوش اخلاق دی ستاسو په ذهن کې به یو داسې خبره پیدا شي چې هغه د اخلاقو کامل تعریف باندې نه پوره کیږي زه چې وایم دا سړی خوش اخلاق دی ستاسو په ذهن کې سره سترګې پټې کیداسې تاسو وایئ چې ښه ګزارې سره خبره کوي خاندی وسه کیږي نه او کزیات ورسره کینو خدمت کوي ودا کوي ودا کوي عاجزی دا خلکو مدد کوي بس دینه زیات تاسو سوچ نشی کولای چې اخلاق څه ته وایي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه تاسو ته اخلاق مکمل کول غواړم هغه نه مراد د ژوند په ټولو شعبو کې د اخلاق لار اختیارول د ژوند په ټولو مرحلو کې د اخلاقو لار اختیار ویلی ما ویل چې تاسو په ځین کې به دا راځي چې یاره خوش اخلاق سړی خدا وي تاسو به دا هم وایي چې ته راته ووایه که نه شي چې ستا په ځین کې د خوش اخلاقي حوالې سره څه دي زه یو فرد رم فرد یمه دې د وجې نه زیاته اهمه خبره دا ده چې قرآن و حدیث خوش اخلاقي او بد اخلاقي ته څه ویلي دي کله چې یو کس غیبت کوي نه دا موږ په بد اخلاقي کې نه راولو حالانکه دی د بل چا حق خوري کله چې یو سړی فرض کا د بل چا رائے نه اوري او خپل رائے غته د قران کرخ خکاری دا انسان د بل انسان حق خوري دا ټول شیونه د بد اخلاقی په زمري کې راځي نو بد اخلاقی دا د ژوند تیرولو یو خاص طریقه ده بل طرف ته کله چې موږ د خوش اخلاقی خبره کوو نو خوش اخلاقی موږ په مثالونو کې ګورو پلکې ډیر خوش اخلاق دی تا ته څنګه پته ولګی دا ځکه چې موږ په سفر کې و ما داسې وکړو هغه داسې وکړو پلکې داسې خوش اخلاقی یو عمل ته نه وایي خوش اخلاقی وینا ته نه وایي د خوش اخلاقی سره رنگ ډول او خوند نشته لکه څنګه ایمان سو کتلی نشي
خوش اخلاقی هم سوک کتل نشی نو بیا خوش اخلاقی سی شی دی خوش اخلاقی یو روحانی کیفیت تے اندرونی کیفیت تے خوش اخلاقی اندرونی کیفیت تے دادا سی دل کا خوشبئی دا بوتل کتاب بند کری دا نکلے جی بوتل لگو خوزی کو خوشبئی خورشی تو بھائی چلا خوشبئی دا حالانکہ تا دخکاری نا دا خوشبو پا بوتل کی بند دا دن ندا نو خوشبو چرتا دنو زکر اخ کرش والا نو اس اخلاق سنگا اخلاق لگا سنگا تو بوتل یہ تاکہ دن اخلاق دا سی بند دی دا اخلاق کل پا خبرو کی را ظاہر شی خوشبئی را ظاہر شی کل استا پا عمل کی را ظاہر شی کل سا معاملہ دا پا کی و فیصلہ کے بے پا کی را اخ کرشی کل دا خوش اخلاقی استا پا کاروبار کی را اخ کرشی دا خوش اخلاقی مختلف مثالوں کی راہ کرکی گی دا دا خوش اخلاقی مثالوں دی پخپلا خوش اخلاقی اگر یو اخلاقی کیفیت تے دننا اگر نہ سوک تچکولشی نہیں سوک تلیش نہ دا سلور صفات عزیزانو سے شہیدی نمبر ایک طہارت پاکیزگی دا دو درے ورزی بیان دیش پاکیزگی سے توائی امون شکل دا پاکیزگی خبر کو نو او دا سو خسر تا زمون زین لاتش نا نا دا یو مستقل موضوع دا خودی وقت کی صرف تاسو نومز دا کے طہارت نمبر دو اخبات یعنی عاجزی اخبات طہارت اخبات طہارت اخبات نمبر تین سماحت سماحت چی پسڑی کی بزدلی نوی چی پسڑی کی بخیلی نوی او چی پسڑی کی لالش نوی دیتا سماحت ویلے کی طہارت اخبات سماحت سلورم عدالت عدالت طہارت اخبات سماحت عدالت دا سلور شین عزیزانو تاسو زبانیز دگی زمونږ دراتون کی یو دودری ورزی سبق په دغه سلور شینو کی خوځه راټولوم امام شاور الله دیلوی رحمت الله علیه فرمای چې ملکیت چونکه دنیا سره تعلق نشتا خوراک سره تعلق نشتا شاوت سره تعلق نشتا گندگی سره تعلق نشتا خاوری سره تعلق نشتا ور سره تعلق نشتا جمادات و نباتات و حیوانات سره تعلق نشتا ملکیت هغه شی دی چې د سړون د دشینو محتاج نه دی ملکیت اوس ملکیت څه ته وایي په دې موضوع مون خبر نه کوو مونږ په دې باندې ورځي ورځي خبرې کړې دي خو دې وخت کې تاسو دې ترجمه روحانیت سره کولای شئ فرشتپن نو کله چې عزیزانو مونږ خپل جسم څخه ساتو دا جسم سخا زکه دی چې جسم سخا کیدلی شي ملکیت او فرشته پن نو ستا روح ته د ګندګۍ نه تکلیف زکه دی چې دا شی هغه سره جوړ نه خوري چونکه هغه جسم له جدا کیدلی نشي الله رب العزت ستا جسم سره روح تړلی دی نو ته چې کله ګنده یې ضرور نه ده چې اودس ته صرف مونځ دپاره وکړي ضرور نه ده چې ته ولامبې اله چې ته د جنابت په حالت کې وي ضرور نه ده چې ته یو مجلس ته ځینو کپڑے به صفا ساتې او زمونږ د کلی وطن خبره چې کومه وای پلنکه مونا هغه خو ځان نه بطخه جوړه کړې ده بافتې بافتې لامبي داسې فرض خو نه ده چې جمعې ده ته لامبي هفتې پافتې لامبي ځان بطخه جوړه کړې ده بعض یارانو په کېدی شي لږه اختر په اختر باندې بچرته لامبي او داسې مثالونه عیزانو زمونږ په کلی وطن کې ښکاري څه دی ښځې و غرمه ته ناستې وي بهر په پیتاو کې او په یو بل کې بسپګې لټوي په سر کې د بیزوګانو شان ده نہ تا سورا تا چې پسر کې وسپګي مطلب غزا جمله بدله کوم پسر کې چونجي کې دل دي کنه جی ادا وکړه کې چې ته په میاشت میاشت نه لام بیا وای چې هاي خورې زما خوند داسي داسي شي او رجی بس دادی چې سرتور سره خ لو بی کې او بس مونږ سره دادی توجه نه نه راکې ته چې په میاشت میاشت نه لام بیا ظالمې او پسر کې استا سپګي شي وې دي خیره نه بوې د نزی بربودار او بیا خوند حواله ته شکایت کوي چې ما ته توجه نه راکې عجیب خبره ده چې کله خاوند لاس نه نیسي او چرته رشتدارانو کره ځي نه هغه وخت کې ده ته وریاد شي چې سپا کپړې مو اچوم او داسې زر ورک مو لګوم خوشبوي مو لګوم میک اپ مو لګي بیا هغه نرسته وم لاندې سړی چې دوباره ورته وګوري نه سړی ښکاري چې دا ته خو ته ډېره ښایسته ښځه یې کله کله لامبه کنه چې الله اجر درکړه نو معنا دا ده چې دا عادت دا د فرشته پن نه خلاف دی د ملکیت نه خلاف دی آخرت نه خلاف دی او داسې انسان ښځه وي که نر وي فرشته تی نه تیښته کوي فرشته تی نه تیښته کوي دې د وجې نه عزیزانو چې یو کور ته لاړ شي
وکور کې شوینه غیر منظم پراتی پوه شې چې دا خزه د نسړی لور ده. کله چې واشروم ته لاړ شي واشروم بدبوداری پوه شې چې دا کور کې اسی د نسړی ځامن راجمه شوی دی. دا ټکی کې دی چې اخلاقي معیار نه راغورځېدلې دي، خو دا د پښتو ژبه ده چې په دې باندې زموږ پښتانه پوهېږي. نو عیزانو دې د وجې نه وایي که د سړي صفایي امتیان اخلی نو د هغه بنیه یې نه وګوره، او که ته وایي چې دا کور څومره منظم دی نو وایي چې دې واشروم وګوره. نو عیزانو کور ډېر زیات منظم په کار دی، په دې کې ټایم نه لګي. نو کله چې د ماشومان چېرته ځي، کله چې د خاوندان چېرته ځي، نو هغوی ځایونه ګوري چې ډېر زیات منظم وي. کله چې کور ته راشي هر څه ګډوډ پراته وي. د ماحول له څوک ورکوي؟ د ماحول له ښځه ورکوي. ښځو ته د تعویذ ضرورت نشته دی چې خاوند راته متوجه شي، دعاګانې راته ووایه. د خاوند متوجه کولو وړه نسخه ده. کور صفا ساته، خوراک برابر ساته، خوله کنټرول ساته، دیټس ایټ. د کومې ښځې چې خوله دومره وي دومره بختې نه راوځي، دا ښځې د مولایانو پسې مه ګرځي چې دعاګانې راته وکړي چې ښځه ته څه خاوند توجه راکړي. دا سړی به شپه تېروي او تا نه به تېخته کوي، او اله به راځي کله چې د د ګیدلو ټایم وي. خیر، زمونږ موضوع دا نه وه، خو خیر خبرې نه خبره جوړه شوه. نو عیزانو خبره ما د طهارت حواله سره کوله. اول صفت طهارت دی. طهارت څه ته وایي؟ دا پاکیزګي یو صفت چې ستا نه ستا ملکیت غواړي. ملکیت تا نه مطالبه کوي چې ته به پاکیزه ساتې، ځکه چې زه مجبور یم ته ما ځان کره وسیې، نو بیا ما ته ماحول راکا. ملکیت فرشته پن زمونږ روح دا میلمه دی، میلمه زمونږ په بدن کې. نو کله چې میلمه تا کره راشي، ته پوهېږې دا څنګه میلمه دی چې اویا کاله پورې موږ نه پرېږدي. دا داسې میلمه دی چې که دا پرېږدي نه تم نه واړې، ته مرګ واړې. ته چې ژوندی دغه میلمه د وجې نه ژوندی. او بله خبره دا دی، دا میلمه درو ورځو نه هم کم ته راغلی دی، خو دا درې ورځې ته خپل حساب سمه حسابه وه. دا دنیا زندگی عشیتن او ضحاها، لکه څنګه سهار او ماښام دی. دا صرف یو پړاو دی. موږ چې عالم ارواح نه راغلي یو، دا دومره زمانه وشوله چې تا ته مخیره سفر یاد نه دی، خو ته هغه زمانه شمارې چې کله مور نه پیدا شو، او بیا هغه حد پورې شمارې چې کله قبر ته کوشي. حالانکه مور نه پیدایش نه مخکې هم ستا ژوند را روان دی، او قبر نه وروسته هم ستا ژوند روان وي. ته صرف منتقل شوې، انتقال دې وشوه. انتقال معنا دا دی چې د کمرې نه ته بلې کمرې ته لاړه دی، هغه بلې کمرې کې تا نوره دنیا ګوري. دغه کمرې والا وایي چې د سړی لاړه دی. نو دغه شپېته کاله دا درو ورځو نه هم کم دي. نو دا میلمه چې کوم راغلی دی، ملکیت فرشته پن، او دا زمونږ جسم سره چې دی تړلی دی، نو میلمه ته ښه خوراک هم ورکوې، میلمه ته صفام ساتې، د میلمه ته خیال هم ساتې. اندر کې ستا جسم یو شی غواړي، خو که دا ستا د میلمه خلاف دی، ستا د فرشته پن خلاف دی، دغه خیال وساته. ستا جسم زنا غواړي او میلمه ته تکلیف رسیدنه، ملکیت ته، روح ته. ستا جسم حرص غواړي، ملکیت ته تکلیف رسی. نو ځان کنټرول کا. ته خوب کول غواړې او سم کول غواړې، ستا جسم دا غواړي. ملکیت ته تکلیف رسی. ملکیت ته خوراک ضرورت دی، د مونځ په شکل کې دته خوراک ورکا. ملکیت ته صفائی ضرورت دی، دته صفائی ورکا. کورم صفا وساته، کپڑے م صفا وساته، بچی م صفا وساته، واشروم صفا وساته، زی زګیم صفا وساته، او چرته چې لاړ شي اتم د صفائی سترهی ماحول پیدا که. ملګری م صفا وساته، په دماغو کې خیالم صفا وساته، په زړه کې چې کوم خیالات ستا واردېږي هغه هم کوشش وکړه چې ګنده ناپاک خیالات تا وارد نشي. دا ټول شیونه تقاضا ده ستا د ملکیت. نو قرآن مجید چې فرمایي چې لا یمسه الا المطهرون، بعض علما فرمایي چې دنه مراد دا هم دي چې ستا جسم هم پاکي، لاسونه هم پاکي، ستا اراده هم پاکي، ستا دماغ هم پاکي. نو کله چې په دغه ارادې باندې ته قرآن کولاو کې، نو قرآن مجید تا باندې ځان کولاو کې بیا، تا ته ځان را کولاو کې بیا. ته چې ورته ځان ښکاره کې، هغه تا ته ځان ښکاره کې بیا. نو د کوم د اودس معامله چې کوم ده، موږ اودس وکړو بیا مونږ طرف ته مونږ متوجه شو. حیزان ولې؟ ځکه چې مونځ دا د فرشته پن عمل دی. او مونځ ته چې ته ودرېږې او تا ته مچازې راغلي وي، او تا ځان را ټینګ کړی دی، او رکوع سجود سلام کلام، دا مونځ نه شو ځکه چې جسمانی تقاضا ده ته یې را ټینګ کړی. نو ته د مونځ نه ځان خلاصول غواړې. همدارنګه چې ته وږی ډېر زیات، نو ته خوراک وکړه بیا مونځ ته متوجه شه چې هغه ستا کنکشن برابر شي. نو طهارت اودس دا د صرف یو ورکوټه شان د قسم دی. اندرنګي لامبل دا یو ورکوټه شان د قسم دی. سړی وایي چې زنا وکړي، نو یو انسان داسې دی چې شپې خوب وګوري، یا داسې دی چې یو جنابت ته باندې راشي،
د د پاره د لامبل سو ضرورت دی. دا خو خیال دا دی چې د لامبل صرف د ګندګي زایل کولو ته وایي. دا یو روحاني عمل دی. روحاني عمل دا دی چې کله ته ځان پاکیزه کې نه ته د فرشتو لباس واچوې نو فرشتې تا طرف ته متوجه شي. ځناور هم کله چې یو بل ځان طرف ته متوجه کوي هغوی بعض حرکتونه کوي. نه ته چې فرشتې ځان طرف ته متوجه کوې ته به د فرشتو پیښې کوې، ته به د فرشتو حرکتونه کوې، ته به هغه کارونه کوې چې هغه د فرشتو کارونه دي. مثلا لامبل فرشتې پاکیزه دي، ته چې پاکیزه شي نو فرشتې تا طرف ته متوجه شي. ته چې ښایسته کپڑے واچوې فرشتې تا طرف ته متوجه شي. ته چې صفا لباس واچوې خوشبوي ولګوې فرشتې تا طرف ته متوجه شي. ته چې کله خوش اخلاق یې فرشتې تا طرف ته متوجه شي. ولې؟ دا عملونه د فرشتو دي. همدارنګه ته چې کوم ټکی وایې د قرآن، دا خوراک د فرشتو دی. نه لکه څنګه د ګبینو مچۍ په ګبینو پسې ګرځي، فرشتې په دغه عملونو پسې ګرځي. د دې ورکوټې مثال چې یو کس خپل کور ته دننه ځي او السلام علیکم ووایي او ماشومان راشي او د بابا نه راچاپیر شي، داسې دا علامت ته دې خبرې دی چې د بابا خوش اخلاق دی او ماشومان تینه منډه تړه نه وهي. د دې څه معنا دی؟ په دغه کور کې فرشتې موجودې دي. اندرنګې ښځه کله چې څه وینځي، څه صفا کوي او د الله نوم اخلي، سبحان الله، و هغه صفا خوله استعمالوي، دا د فرشتو ماحول دی. په داسې کور کې فرشتې لوبېږي، فرشتې راضي پکې، د فرشتو ماحول وي. نو عزیزانو، دا د طهارت موږ صرف یو مثال ورکړل. نو دې په شا سره فرمایي د دغه په سلسله کې چې و طهارت اشبه صفات النسميه بحالات الملأ الاعلى في تجردها عن الالواث البهيميه. وې طهارت دا هغه صفت دی چې دا نسمه سره متعلق دی، او دا هغه صفت دی چې دا سړی ملأ اعلى سره ملاوي. ملأ اعلى چونکه زمینی ناسوتی، ګندګي او د بهمیت ناپاکی نه لري دی، ندير وجنا في تجردها عن الالواث البهيميه. كلجت حيواني گندگينا زان اوساته نتا د فرشتو خوي بوي اختيار کړل. و ابتهاجها بما عندها من النور، نتا هغه نور زان طرف ته متوجه کړل، کم نور چې ملأ اعلى سره دي. او باخير کې فرمایي شو اذا تمكنت الطهاره منه واحاطت به وتنبه لها وركن اليها اورثت استعداد لقبول الهامات الملائكه ورؤيتها ولمنامات صالحه ولظهور الانوار وتمثل الطيبات والاشياء المباركه المعظمه. نكل شي تخبل عادتنا د فرشتو عادتنا كي نتابن الهام بیا د فرشتو طرف نرازي. خيست خوبون قتل، صحابه قتل، مكه قتل، مدينه قتل، بوتي قتل، صفاو بكات قتل، گبین قتل، پی قتل، بزرگان قتل، په خوب کی مونس کول، خوب کی تلاوت کول، دا شینه وتا باندې به تاریکی کی کله کله وستا خلینم دا وزن وزی بیا، سبحان الله. د دې سمانا شوالا د دې معنا دا ده چې لګ سنگ سړی خېټ ډک کینو د غره کی आवाज نه ورسی، او غره کی आवाज نه ورسی. ته چې کله نیک عمل زیات کوي نو ستا دنه کوم فرشته پن چې کوم دی هغه د دومره خوراک ملاو شولو چې خوب کی باغه غره کی وزی. او د ملأ اعلی دا غره کې څه شی دي؟ دا خوبونه چې تا تخکاري د بزرګانو د مونز، کله ځان مکی کې ګوري، مدینه کې ګوري، کله پیغمبر ګوري، کله صحابه ګوري، دا غره کې دي ستا د ملکیت. ځکه چې تا ول خوراک ول کړی دی. خوراک معنا دا نه دي چې تا مونزونه زیات کړی دي په وخت کړی دي، دا خو اصلي لازمه ده. خوراک معنا دا دي چې تا د ژوند په ټولو معاملاتو کې د فرشتو عادتونه اختیار کړی دي. نو ځکه فرشتې تا سره لوبي لوبي کې معنا دا دي چې د فرشتو په ماحول کې ده. ایزانو دویم شی اخبات ته دا ستوای، دریم سماحت ته، سلورم عدالت ته دا ستوای. دی باندې ان شاء الله مونږ سبا خبرې کوو، خو سبا پوری صرف تاسو دا سلور شی نه یاد کی چې د انسان د ژوند مقصد سعادت حاصلول دي، او د سعادت حاصلول بشمار طریقې دي. خدا ټول چې راجم کی سلور شی نه تنه جوړ شي. اولنی شی طهارت ته مونږ باندې خبره وکړه، دریم شی اخبات ته سماحت ته، او بیا سلورم شی عدالت ته. په دې باندې خبره کو. الله رب العزت مونږ تاسو ته د عمل توفیق راکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.